مونږ په یو داسې معاشره کې اوسېږو چرته کې چې دروغ، پروپیګنډې او افواګانې ډېرې په تیزۍ سره خورېږي، او نن سبا خو ورته سوشل میډیا هم جوړه ده چې دا یې لکه د اور په ټوله معاشره کې خلکو ته ور ورسوي. هم د دې یو مثال د یو څو ورځو نه په سوشل میډیا باندې چلیدونکې خبر دی، په کوم کې چې ویل شي چې د چارسدې ناګومان په سیمه کې د قبر نه ماشوم راوتی دی. دا هم یو افوا ده، او داسې خبرې مونږه په خپل تاریخ او په ژوند کې په اول ځل باندې ګورو، او دا ډیره یو عجیبه خبره ده. ولی دا خبره دروغ ده، ځکه چې پته ولګېدله چې هغه ماشوم کوم چې د نن نه شپږ میاشتې مخکې مړ شوی و او نوم یې عبدالله و، اوس هم قبر روغ جوړ دی. او دا بل ماشوم دا د هغه په رنګ کې د دوی کور ته راغلی و او د خلکو پی باندې د عبدالله مینه ماتېدله، د کومې نه پس چې دا په سوشل میډیا باندې خوره شوله چې یو ماشوم بیا کور ته راغللو او د قبر نه راووتلو. ولې دا یو پروپیګنډا وه او ډیره په تیزۍ سره خوره شوله. په سوشل میډیا باندې د مختلفو چینلو او د آی ډی ګانو نه صرف یو ویډیو چلیدله چې پکې یو صوفي دغه ماشوم عبدالله په غېږ کې نیولی و. د دې حوالې سره د داوودزی تانې پولیس محرر سدارنګي ویل، نو د شکل چې کوم دی هغه عبدالله سره ملاوېدو، نو زمونږ د خلکو ویل چې دا هم هغه عبدالله راغلی دی، چونکې دا چې کوم دی هغه عبدالله نه دی، دا بل یو ماشوم و، د بل دی نه چرته د چا کور راغلی و. د دې به معلومات کوو چې دا د چا د کوره و، خو چونکې نه د قبر نه څوک اوسه پورې راوتی دی او نه به چرته راوځي. جی ناظرین، نو د دې ویډیو مقصد تاسو ته خودل وو پروپیګنډا. پروپیګنډا او افوا زمونږ په معاشره کې ډیره تیزه چلیږي. د هر خبر نه مخکې تصدیق کوي، او د تصدیق نه بغیر یو خبر هم تاسو په سوشل میډیا باندې مخوروي. د نورو معلوماتو او د دغه سی ویډیوګانو د لپاره زمونږ ډیسټریکټ خیبر نیوز چینل سبسکرایب او زمونږ پیج لایک کړئ. شکریہ.